أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چار صدا کی زمونګه د ډیویو سیف جناب عرفان الله خان په خصوصي احکاماتو باندې د منشیات فروشانو او اسمګلرانو خلاف زمونګه چکه کاروایي دي هغه الحمدلله کامیابی سره جاری دي په دې سلسله کې فلک نیاز خان انچارج چوکی سردریا وو د ایس ایچ او سیف سیټی جو هرشی خان په نگرانۍ کې په سردریا چیک پوسټ باندې د یو ګاډې دی 4595 ایس ٹی جی په دې کې دوه کسان ناست وو طارق او الطاف پسرانی تاج محمد د دې ګاډی نه چې کوم دی نو په تلاشۍ باندې د دې ګاډی نه اوبه پیکټه چرس برآمد شوي دي د دې دواړو ملزمانو خلاف مقدمه رجسټر شوي ده د دې تفتیش مدد خانو په دوران انټروګیشن چې کوم دی نو دوی د خپل جرم اعتراف کړی دی دوی منلي ده چې دا مال دوی د پېښور نه وړو او دا دوی کوم خوړو مردان دی چا لړو نو هغه ټول ډیټیل د دوی نه اخیستی شوی دی مال ورکړی چا دی وړو چا لپاره هغه څه کلیئر دي دا دوی ست پیکټی دي او 3000 روپۍ پیکټ د کرایې حساب سره دا مال دی وړو چکم د چانه راغستې د چاله وړو هغه ډیټیل اند دینه راغستې شوی دی باغی باندې کار شروع دی ان شاء الله ډیر زر به هغه کسان د قانون په گرفت کی وي جرم د جرم خلاف او زو د چارسدی دی عوامو ته دا ریکوست کوم چې د جرم په خاتمه کې د چارسدی پولیس سره هیلپ کوي زموږ مدد وکړي په موږ باندې اعتماد وکړي موږ ستاسو پولیس یو موږ ستاسو ورونه یو تاسو زموږ ورونه یو موږ د تاسو نه یو موږ د بار نه نیو راغلي تاسو نه ټیکس کټ کیږي دا هغه نه موږ ته تنخواه ملاویږي موږ چې دلته ناست یو نو موږ د عوامو د خدمت لپاره ناست یو او دا د سرزما واده ده چې د چارسدی د عوام موږ سره تعاون کوي نو انشاءالله دا چارسده به موږ د هر قسم جرایمو نه پاکو خصوصا دا چې کوم لعنت دی دا د منشیاتو چې کوم لعنت دی د دې لاسه زموږ نه وي کل چې کوم دی نو هغه تبعی په مخ باندې روان دی د دې خلاف چې کوم دی نو زموږ دا بھرپور کارونه به انشاءالله عمده کسې جاری وي د دې زمان نوم طارق خان دی د پلار نوم تاج محمد دی یم د ورثه پرو شهی والا او څه چل لیکل دی چرس می روڑو جی چرسونه چرس روڑو لو وہ سیرن او چرته دی وڑلو مردان پیسے دته ملاوی دی پیسے راته سونه بس 3000 روپے راته وی دی او دا کم جن روڑو دا دا پشاور نو التاف ملوم دی ها پی خبر شی بالا لاکی او تاج محمد می اپلا دا چرس می روڑو سونه کم جن دا پی خبر نو مردان پرو